شهر دشت دی د ګلو ګلستان وطنا رب دی ودان کړه زمونږ ګران افغانستان وطنا رب دی ودان کړه زمونږ ګران افغانستان وطنا شهر دشت دی د ګلو ګلستان وطنا رب دی ودان کړه زمونږ ګران افغانستان وطنا رب دی ودان کړه زمونږ ګران افغانستان وطنا د آبادۍ په لور دی بیا یې کړی عزم ظلمو د آبادۍ په لور دی بیا یې کړی عزم ظلمو د آبادۍ په لور دی بیا یې کړی عزم ظلمو د آبادۍ په لور دی بیا یې کړی عزم ظلمو ستا جوړېدو ته مټین غشتې هر افغان وطنا رب دې ودان کړه زمونږ ګران افغانستان وطنا شهر دشت دې د ګلو ګلستان وطنا رب دې ودان کړه زمونږ ګران افغانستان وطنا رب دې ودان کړه زمونږ ګران افغانستان وطنا ستا هر یو بوټی د لونګ او هم ګلاب او ریحان ستا هر یو بوټی د لونګ او هم ګلاب او ریحان ستا هر یو کاڼی د یاقوت لعل او مرجان وطنا رب دې ودان کړه زمونږ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د افغانستان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو هیله ده چې روغ جوړ اوسئ، صحت او عافیت ولرئ. ژمی به مو په خیر سره تر دې دمه رارسولی اوسیږي. هوا سړه ده، د خپل صحت ته هم پاملرنه وکړئ تر څو ناروغان نشئ. میدان بازی یا د لوبو ډګر خپرونه پیل شوه. قربان مو زه حکمت الله صادق یم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده په میدان بازی یا د لوبو ډګر خپرونه کې موږ درته ورزشونه در پیژنو، کلپونو ته ځو او د کلپونو حال تر تاسو در رسوو چې په کلپونو کې کوم ډول ورزش ترسره کوي. خوشبختانه نن هم د فرفایټ برخې ته راغلی یم. دا چې فرفایټ یا آزادې سیالۍ په کومه کچه باندې په دغه بالخصوص په دغه کلب کې ترسره کیږي ورزش په اړه به راته استاد هم معلومات راکوي او زما هم تاسو ته پیغام همدا دی چې تاسو ورزش ترسره کوئ تر څو صحت مو جوړ پاتې شي. سلام استاد، خود کوتاه معرفی کنید. سلام تقدیم میکنم به شما و بینندگان خوب تلویزیون ملی. استاد زمره گردیزی هستم، یک تن از تیرنرار ورزش‌های رزمی افغانستان. استاد درباره ورزش خودتان بگوید، چقدر وقتت میشه در فرفایت، درباره تجربه تان بگوید. سلامت باشین. اضافه تر از 3 دهه میشه که ما در رشته‌های ورزشی مختلف فعالیت داشتیم و دارم و همچنان در رشته MMA شاگردان خوب تقدیم کردیم به جامعه و همچنان فعلا هم در کلب که شما تشریف آوردین یا یکی از کلب‌های نمایندگی های ماست که تایم MMA است. استاد اگر MMA را خود کوتاه معرفی کنین، MMA یعنی چی؟ MMA یک مخفف انگلیسی است که میکس مارشال آرت، یعنی مجموعه ورزش‌های رزمی. بله. درباره استعدادهای افغانستان بگوید، استعداد افغانستان را به جهان چگونه ارزیابی میکنید؟ ما در افغانستان زیاد استعداد داریم، کلشان نهفته هستند. باید استعدادها رشد داده شود در افغانستان. ما بتانیم از طریق ورزش افغانستان به جهان به معرفی بگیریم. خیلی تشکر استاد. درباره از بر بگوید کدام نقاط یک ورزشکار باید مد نظر بگیره بالخصوص در MMA یا در فرفایت؟ MMA پیشتر که براتون گفتم که ورزش‌های از مختلط یا چند ورزش یک جا شده MMA را تشکیل دادن که اضافت بوکس باید یاد داشته باشن، رشته بوکس باید یاد داشته باشن، کیک بوکس یاد داشته باشن، یعنی پایشان خوب پای باشه و سبمیشن گرپلینگشان پهلوانیشان بسیار خوب باشه، میتونن خوب یک میمیکار خوب باشن. استاد میم به امروز در تقسیم اوقات چی دارین؟ از کجا فعلا دیگه ورزشکارا هم گرمکاری میکنن؟ بعد از گرمکاری کدام بخش است؟ اول خو آمادگی های عمومی است، باز میم در آمادگی های خصوصی. ما در هفته 5 روز تمرین داریم که یک روز دست کار میکنیم سر بچه‌ها، یک روز پا، یک روز دست پا، یک روز سبمیشن گرپلینگ. و روز آخرش هم به شکل امتحانی از بچه‌ها مسابقات تعلیمی یا تربیتی برشان میگیریم که بتونن به قوانین و مقررات MMA آشنا شوند. خیلی خوب استاد، فعلا امروز بعد از گرمکاری که شاگردها فعلا انجام داره کدام بخش پیش میبرن؟ فعلا گرمکاری است، بعد از گرمکاری شطرنج دست کار میکنن بچه‌ها. بله.
تشکر خیلی زیاد استاد که برنامه بود لیدونکو له تاسو مننه چې را سره ملاسته هیله ده چې خبرونه را سره تر پای شي وګورئ اوس مهال هم د ګرمکاري برخه تر دې وروسته د شټینګ برخه د په ګډه سره ګورو خبرونه دوام لري بیا هم ستړي مه شئ لیدونکو له ګرمکاري وروسته د شټینګ برخه په اړه به راته استاد معلومات راکوي استاد شټینگ کمی کوتاه معرفی کنین چی است به خاطر چی انجام میشه و چقدر فایده داره؟ این شرطن بوکس است. شرطن بوکس است به خاطر آماده سازی بدن است که امروز بروز بوکس میکنن که همیشانهایشان عیبی نبینه، از او خاطر شرطنگ بوکسی ها میکنن. درباره از این حرکت‌ها برام بگو چی نام داره این حرکت و چگونه فعلا که میبینین کدام نواقص داره یا نه همین شاگردایی که انجام میده؟ نه ان شاء الله کل از قهرمان است. قهرمانای وزن خدا هستن. این که میزنه میال بچه که پلنگی پوش میزنه، چپ راست میزنه، گرات آکن، این پوزیشنش جمع استاندارد فایت میکنه. درباره شاگردای خود برام ما بگوین استاد اینا چقدر باید تمرین کنن در روز و تمرین ازی را چگونه میبینید؟ تمرین ازی خود جداگانه است. تمرین ازی نمیشه که بچهای کلان یا کلش یک سایز تمرین کنن. لیدونکو بیا هم ستړي مشئ تاسو د شټینګ برخه ګورئ له ګرمکاري وروسته ورزشکاران بوخت دي تر څو شټینګ برخه ترسره کړي. استاد به هم راته په دې تړاو وایي استاد شټینګ خو معمولا فکر میکنم به پایان رسید. بعد از این کدام بخش است؟ بعد از این ما برشان تکنیک میگم اما تکنیک در شطرنج کار میکنن. چند مشترک دارد برشان میگم، چند مشترک مکس میکنیم به خاطر از اینکه رشته بوکس با پروفشنال MMA فرق میکنه. در بوکس که است تنها گراد آکن اپرکت است، مگم در MMA که است با 3-4 مشت دیگه اضافه است. مثلا مشتای پرتابی است، رامبک پنج است، مشتای پرتابی است کار میشه یا کلش با MMA کار شود. خیلی عالی استاد، اول خودت انجام بده تا بیننده ببینه و شاگردایت هم ببینه، بعد از او یا خودشان باز ادامه بده. حتما ان شاء الله. لیدونکو په ګډه سره ګورو دا چې کومه برخه ده تخنیکی برخه په ګډه سره ګورو خبرونه دوام لري. ملتیا مو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ د لاپوهنې برخه په دا چې په کوم ډول باندې ترسره کیږي او کومې ګټې لري لاپوهنه په اړه به راته استاد ووایي. فعلا بخش لابزنی ماست که استاد عقیل برای شاگردان لاب گرفته و لاب تکنیکی که در لاب گفته میشه و آیستا آیستا رشد کرده میره ورزشکار. یک تکنیکی که ورزش میکنه روزای اول بسیار کند کار میکنن، حالا میبینی تکنیکی را کار میکنن در زیاد چون هر روز سرشان کار شده سرعت زیاد است، سرعتشان دیگه زیاد شده میره. این فعلا بچه‌ای که بچهای خردسر نونهالان که شما میبینید یا تیم نونهالان از این کلاب است که تحت نظر استاد عقیل چی خود پیش میبرن. این بچگک‌ها خوب با استعداد هستن دیگه، ان شاء الله آینده درخشان دارن این بچه. بیا هم ستړي مشئ لیدونکو د فایټ برخه استاد به راته دغه دواړو ورزشکارانو په هکله معلومات راکوي او د دوی دغه سیالۍ به راته تشریح کوي. فعلا مبارزه بین الطاف و مدثر جریان داره یا بدون پایبند کار کنن یا مسابقاتشان نمیشه و شکل آماتور برگزار میشه. اینا باید بیضه‌بند نام داشته باشن، روی پایی یا شینگارد باید داشته باشن، دستکش‌هایشان باید پوره باشه و به خاطر که آسیب نبینن ما بر از دستکش‌های پوره را اجازه میدیم که به شکل آماتور باید اینا مسابقه کنن. تو سلام، اسم شما؟ مدثر جان، درباره ورزشت بگو چقدر وقت میشه که ورزش میکنی؟ ما پیش از این ژیمناستیک بودیم، یک سال ژیمناستیک بودم، یک ماه یا یک و نیم میشه که دفعه فایت. نامخته چرا ژیمناستیک الا دادی در اینجا آمدی؟ دلیلش چی بود؟ خب این خوشت میای ورزش چی را یاد گرفتی در این بخش ژیمناستیک؟ کدام حرکات یاد داشتی؟ اینجا که کمک میکنه مو حرکات هم یعنی استفاده میکنی؟ حرکات ژیمناستیک
حرکتای کل چیز از ژیمناستیک فرق میکنه، اما حرکتاش و روشایش از هر کلا فرق میکنه. با فیر فایت که ژیمناستیک فرق میکنه کل چیزش. در اینجا کدام حرکت خوشت آمد؟ در بخش فیر فایت حتما دیگه کل شدیدی حرکت ها را، کدام حرکت خوشت آمد که امور پیش ببری؟ از ما کلش خوش کلش خوش می. خب کسایی که بیننده است تو را میبینه کودکای دیگه، اونا که ورزش نمیکنن چی پیام برای اوضاع داشته باشی؟ به خاطر که ورزش کنن تا که صحتمند باشن. خیلی تشکر، زنده باشی مدثر. بیا هم ستړي مشئ لیدونکو د یو بله جوړه د فایټ په برخه کې استاد بیرته معرفي کوي. فعلا مبارزه بین دو بچه‌ای که در تیم جوانان ما هستند مبارزه جریان داره که مبارزه جوانان و از نوجوانان فرقش همی است که اونا به شکل آماتور مسابقه میکنن و جوانان که از به شکل پروفشنال که دستکشای از او پوره است و دستکشای بچه‌ای که در جوانان مسابقه میکنن از او نیمه است. یعنی فرقش تنها در دستکش شون است؟ نه، در دستکش هم است، در کلام است و در ساقبند پای هم است که از در آماتور باید ساقبند داشته باشن، کلا داشته باشن و دستکشایشان پوره باشه و اگه دستکشایشان نیمه می باشه باز اونا برای بچهای خرد و بچهایی که سنشان خردش به اونا آسیب میرسه. ورزش به خاطر صحتمندی است، ورزش به خاطر آسیب رساندن برای یک فرد، یک جوان یا نهال جوانان نیست. ورزشکار وقتی که تمرین میکنه باید صحتمند باشه و سالم به جامعه تقدیم شود. اگر ما مشکلات به بار بیاریم و سر ورزشکارا که مثال حرکات ثقیله و حرکاتی که همین حرکت استاد اگه بگویی کدام حرکت؟ این سبمیشن پای است که فعلا توسط ورزشکار گرفته شده و درست بستش نکرده. درست اگه بسته میکرد حالا او را تسلیم باید میکرد. این ناقص است. اگر ناقص نمی بود حتما باید یک طرفش باید تسلیم میشد. اردویش استاد یکی او پای از او گرفته کدامش سبمیشن شده؟ خواردیشان یک حرکت گرفتن. خب وقتی که سبمیشن درست بسته شوه حتما یک جانب آسیب میبینه و تپاوت میکنه. وقتی که سبمیشن بسته میشه درست باید بسته شوه. سبمیشن نیمه هیچ وقت ورزشکار باز تسلیم نمیشه. در مسابقه تو باید امور حرکتی را که میری منظم باید کار بکنیش، منظم و مسلکی. اگر نیمه کار میکنی و پورا کار نمیکنی باز نمیتونی حریف تسلیم کنی. استاد باز امی حرکات که منفی می باشه یا درست‌تر اما حرکات پیش نمیبره باز برشون یادآور میشین که سرازو کار کنن؟ سرازو را پیشتر براتون گفتم که آیسته اینا رشد میکنن، آیسته و دفعتاً ورزشکار نمیتونه که به تمام قوانین و مقررات یک رشته پی ببره و زود بر از او آگاهی پیدا بکنه. لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره مله وئ خپله خپرونه میدان بازي یا د لوبو ډګر خپرونه مو راسره ولیده. هیله ده چې د خوښۍ وړ به مو ګرځېدلې اوسي که موږ هم هڅه وکړه چې په خپرونه کې هغه برخې تاسو ته وړاندې کړو، هغه سوالونه وپوښتو چې تاسو سره په ذهن کې وي. هیله ده چې هغه ستاسو سوالونه به هم جواب شوي اوسیږي. ای بود برنامه هفته میدان بازی یا برنامه د لوبو ډګر. تا برنامه دیگه که مایک ما صادق در خدمت شما حاضر میشم. شما را به خداوند یکتا میسپارم. خداحافظ، الله نگهدار.